جی په گلګت بلتستان کې چې کوم حالیه بارانونه شوی دا غیب بارانونو په وجه شارای قراقلم د هر قسمه ټریفیک د پاره په مکمل توګه بند شوی او سوار لسولې بعد دا شارا د هر قسمه ټریفیک د پاره دوباره کولاو کړی شو. په گلګت بلتستان کې د همروزه خوراکس کا پټرولیم مصنوعاتو سره د دوایانو یو بحران شروع شوی. هغه کم چې د روډ د کولاوې دونه هغه د ډیر حد پورې کم شوی دی. د محکمې موسمیاتو د وینا تر مخه د نن بیا د بارانونو یو نوې سلسله شروع کیندو اندېښنه ظاهره کړې ده. د کمی په وجه چې د شارای قراقرم په مختلف زوګونو کې د دې بارانونو په وجه لینډ سلایډنګ کېدې شي. جی